سلامونه درنو دوستانو، په دې هیله یم چې روغ جوړ به یې. نن په دغه ویډیو کې غواړم تاسو ته د واتساپ 3 ټریکونه در وښایم. لومړی ټریک خو همدا ده دوستانو، کله چې موږ او تاسې چټ چا سره کوو او هغه چټ زموږ او ستاسې محرم واوسېږي، نو څه ډول کولی شو هغه چټ موږ ځان ته هیډ کړو. دومه طریقه به په دغه ویډیو کې دا تاسو ته وښایم دوستانو چې څه ډول کله چې موږ او تاسې انټرنیټ سره وصلېږو په اتوماتیک ډول باندې د واتساپ څخه زموږ ګالرۍ ته عکسونه، ویډیوګانې، هر څه چې واتساپ ته راځي هغه په اتوماتیک ډاونلوډېږي او ګالرۍ ته راځي چې دغه کار سره موږ او تاسې ډېر بجابېږو. دا څه ډول بندولی شو. او همدا ډول درېیمه طریقه دوستانو هغه دا ده چې موږ او تاسې په واتساپ کې وایس لیږلی شو، ټیکس لیږلی شو، ویډیو لیږلی شو. خو هیا موږ داسې کولی شو چې خپل لایف ویډیو چې د واتساپ د لارې ولیږو. دغه درې واړه ټریکونه دوستانو په همدغه ویډیو کې تاسو ته درښایم. تاسې بلی شئ خپل واتساپ ته واتساپ په اوپن کړئ. تر دې وروسته مو چې واتساپ اوپن کړه، زه غواړم فرض کړه دا یو کس د ما سره، دا دې سره زما چټ ده او دا چټ محرم ده، زه غواړم چې دا چټ هیډ کړم. تاسې به کلیک وکړئ، د دې پروفایل ته به راشئ. کله چې د دې پروفایل ته راغللی، تاسې به لاندې راشئ دوستانو. دلته وګورئ موږ سره یو اپشن ده د چټ لاګ په نوم باندې. دا چټ لاګ به ورته دا ټیک څنګه کوئ آن کوئ او بیا به ورته کنټینیو کوئ. له دې وروسته به خپل فنګر ورته ورکوئ. کله مو چې فنګر ورکړ بیا به یې اوکې کوئ. دوستانو دا چټ ما سره څنګه شو، لاګ شو. زه به بیرته بیک شم او واتساپ به یو ځل بند کړم. دوباره راځم واتساپ ته. چې کله زه واتساپ ته راغلم دوستانو، دلته موږ سره په ټاپ کې یو څه اضافه شوی دی د لاګ چټ په نوم باندې. کله چې زه په دې باندې کلیک کوم، زما څخه فنګر غواړي. دې کې تاسې کولی شئ چې چټونه ور اضافه کړئ. هغه خلک چې تاسې نه غواړئ چې څوک یې پوه شي چې تاسې د دې سره چټ کوئ، نو چټ یې ورته لاګ کړئ. و چې فنګر ورته ورکړو دوستانو، اوس ګورئ دلته موږ ته څنګه شو کړلو چې دغه کس ته او دې سره تاسې چټ کړی ده. دوباره د دې پروفایل ته راځم دوستانو. کله چې پروفایل ته راغلم، دا د چټ لاګ څخه بیرته څنګه کوم وباسم، چک ورته آف کوم او خپل فنګر ور اضافه کوم. تر دې وروسته بیک کېږم. چې کله بیک شوم دوستانو وګورئ موږ سره چټ لاګ څنګه شوی، ختم شوی ده. نو دا یو ټریک دوستانو. اوس راځو دوم ټریک ته. کله چې تاسې د انټرنیټ سره وصلېږئ او په اتوماتیک ډول باندې د واتساپ څخه ستاسې ګالرۍ ته عکسونه، ویډیوګانې، هر څه په خپله ډاونلوډېږي، هغه داسې بند کړئ. تاسې به راشئ خپل واتساپ ته. کله چې واتساپ ته راغلی دوستانو، دلته به په دې 3 ټکو باندې کلیک وکړئ. زه به دا برش راواخلم ترڅو تاسو ته دا در وښایم. په دې 3 ټکو باندې به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ، تر دې وروسته به تاسې راشئ دوستانو سیټینګ ته. د سیټینګ څخه وروسته به تاسې راشئ، دلته موږ سره یو اپشن ده زه به تاسې ته دلته شو هم کړم. دا یو اپشن ده دوستانو، ګورئ دا سټوریج ان ډیټا. کله چې تاسې سټوریج ان ډیټا ته راغلی، تر دې وروسته به تاسې راشئ لاندې دې ساحې ته. ګورئ دلته موږ سره دوستانو 2 خبرې دي. لومړی خو دا ده چې کله هم تاسې یو دا د موږ سره میډیا اپلوډ کوالټي، نه دا موږ سره نه ده. دلته دوستانو دا 2 خبرې دي. دا میډیا آټو ډاونلوډ، ګورئ دلته موږ سره لیکل شوی میډیا آټو ډاونلوډ. وین یوزینګ موبایل ډیټا، کله چې تاسې د موبایل ډیټا یوز کوئ نو دې باندې کلیک وکړئ، نو یوازې به ما سره عکسونه په اتوماتیک ډول باندې ډاونلوډېږي. خو زه دا هم ورته آف کوم. که چېرته زه دا ټول چیکونه ورته آن کړم، نو کله چې زه او دا ورته وکېږم، آل میډیا دلته ولیکل شو. ګورئ آل میډیا ولیکل شو. کله چې اوس زه د انټرنیټ ډیټا سره وصلېږم، انټرنیټ سره وصل شوم، نو په واتساپ کې دوستانو چې هر څوک هر څه ما ته ولیږي، هغه په اتوماتیک ډول باندې زما د موبایل ګالرۍ کې ثبت کېږي. خو زه دا نه غواړم. پر دې کلیک کوم، دا ټول چیکونه ورته څنګه کوم، آف کوم او اوکې کوم. دلته لاندې وین کنیکټډ آن وای فای، که چېرته وای فای سره وصل شوي، دلته هم حال میډیا لیکلی. په دې کلیک کوم، ورته بیا هم په اتوماتیک ډول باندې نه عکسونه، نه ویډیوګانې، نه ډاکومنټ هېڅ شی ما د ډاونلوډ نه کړي، بلکې زه خپله ډاونلوډوم. نو دا هم دوستانو زموږ سره دومه طریقه وه چې په دغه طریقې سره موږ تاسې کولی شو دغه چاره بنده کولو، د عذاب څخه ځان خلاص کړو. درېیمه طریقه او آخره طریقه دوستانو چې خپل لایف ویډیو یو چا ته ولیږي. تاسې به راشئ واتساپ ته. واتساپ په خلاص کړئ. تر هغې وروسته له دې ځای څخه چا ته غواړئ چې ویډیو ور ولېږئ، لایف ویډیو. فرض کړه زه ورته وایم چې زه دغه ممتاز کلیک کوم، دې ته یو ویډیو لایف ویډیو لیږم. تاسې دلته په دغه ساحه کې دوستانو وګورئ موږ سره، زه به تاسې دلته شو کړم په دې ځای کې موږ سره د کیمرې یو عکس ده.
تاسې به دغه د کیمرې په دې عکس باندې کلیک ونیسئ پریس ولو دا به کوي. دوستانو کله مو چې پورته که اوس ماته اجازه نه راکوي زه به دا څنګه کوم. اوس ماته اجازه ځکه نه راکوي چې زما سکرین ریکارډینګ روان ده او چې کله سکرین ریکارډینګ روان واوسېږي تاسې لایف ویډیو نشي لیږلی. فرض کړه چې کله مو شخص انتخاب که د هغې چټ ته راغللی په دې باندې به پریس پاړم چې ورته ورولېږم. نو دا و موږ سره د واتساپ هغه درې مهم ټریکونه او تخنیکونه چې تاسو سره په روزمره ژوند کې مرسته کوي.